په وروستیو کې د زړو پیسو زیاتېدل د دې لامل شوي چې د صرافانو شکایتونه زیات شي. د صرافانو په خبره د دوی ټولې پیسې زړې دي، او نه یوازې خلک بلکې آن دا چې بانکونه یې هم د دوی څخه نه اخلي. پولا کونه زیاد است، تا ولی هیچ کس هیچ نوع توجه به خاطر این پولا کونه نمی کنه. و ما از امارت اسلامی افغانستان خوشمندم که این پولا را برگ جمع کنه. مردم بسیار با مشکل است، مشکل جدی است، نه که مشکل ما از خره بازی خود ما با خدا هم نمی دو بازاب تمام زندگی ما می دهی بسیار کونه است. بفهمیدی کسی نیه که اینا را جمع آوری کنه، کسی به فکر ملت نیه، به فکر این کشور کسی نیه، هیچ کس. پولا کنه بانکو فلان بر نمی داره، اگر نی به پول برق بر می داره، نی به پول های بر می داره، فقط امیته به منجی به دست مردمی تا هست دست به دست میشه، دیگه بانک بر نمی داره. تفاوت داره، اما لکن 10 روپیه 12 روپیه امیته به دلار تفاوت داره که مردم از این طریق خیلی خسارات می بینن. ځینې صرافان بیا د اسلامي امارت د چارواکو څخه غواړي تر څو زړې پیسې دې د بازار څخه ټولې او پر ځای د نوي بانک نوټونه بازار ته وړاندې کړي. اینا خب 20 سال تقریبا از 13 چند 80 چند اینا چاپ شده، اینا پاک ابن اینا برفته چاپ بشه بیتره، دیگه اینا پولا نوی به بازار بیای کم کم اینا جمع بشه، پولا هم نوی بشه فلان میچلد داخل بازار گردش داره، لیکن اونا که ذخیره میشه پس همه بیرون میشه میچله، لیکن شما را بدل نمیده که هر پول میچله. د هرات د صرافانو اتحادیه مشر زیاتوي چې کابل ته نوي بانک نوټونه راغلي خو تر اوسه په ولایتونو کې نه دي ویشل شوي، او په پام کې ده چې په نږدې راتلونکي کې به دا بانک نوټونه هرات او نورو ولایتونو باندې هم وویشل شي. پولای جدیدی که چاپ شده به کشور مواصلات رسیده به افغانستان بانک به مرکز است، فعلا به ولایت ها به نمایندگی های در افغانستان بانک تا حالی نیامده. انشالله به زودی این فرصت به بانک ها به نمایندگی های افغانستان بانک به ولایت ها میایه و دست دست مردم و شهریان عزیز قرار میگیره. په وروستیو کې نه یوازې په هرات بلکه د هیواد په ټولو ولایتونو کې د زړو پیسو زیاتوالی د خلکو او صرافانو شکایتونه زیات کړي دي. نوي بانک نوټونه هیواد ته راغلي خو تر اوسه معلومه نه ده چې کله به په ولایتونو وویشل شي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات.